ځکه نبی علیہ السلام مبارک چې په جنگ حنین کې چې کله حنین فتح کړ د دنیا د دنیا مال راغې دومره ډېر مال راغې وای یو یو کس ته به سل سل اوښان ملاوي د بیت المال کې لکه د دې زمانې چې یو انسان د سل موټرې ورکې سل موټرې ډېر ښې دي که نه یار الله دې معافي کړي موږ موټر سایکل پسې جاړو بعد چې چا سره نه یو پسې جاړي هغه وخت کې مسلمان ته یو مسلمان ته سل سل اوښان چاته اتیا ملو شو هلکه د مدینې چې کوم خلک وو هغې ته مال کم ملو شو نو د مدینې چې کوم نوجوانانو هغې ګیله وکړه داسې غلې غونتې وایي نبی علیه السلام مبارک عدل ونه کړ دا خو عدل والا پیغمبر دی نبی علیه السلام مبارک عدل ونه کړ خپل کلي والا خلکو نه ډېر مال ورکړ موږ مدینې والا خلکو نه مال رانه کړ نبی علیہ السلام مبارک ته پته ولګېدا چې د مدینې نوجوانان ما محمد پسې دا خبره کوي نبی علیہ السلام مبارک یو لوی تنبو ولګو د مدینې انصار ټول ناغون کړ وای او انصارو دغه خیمې ته راغون شه ټول چې راغون شو نبی علیہ السلام مبارک ته پوسو کو زما خوګ نه دا خبره را رسیدلې دا نبی علیہ السلام مبارک ته بوډاګانو لوی هغه داسې بوډاګان مو چې دروغې وي وای د الله رسول مونږ دا خبره نه ده کړې صرف نوجوانانو دا خبره کړې ده چې نبی علیہ السلام مبارک عدل ونه کړ نبی علیہ السلام مبارک وته جواب کې سوې وی اے انصارو د مدینه مکی والا خلق د دینه بزو اوس هجرت کوم د دې خلکو نه بزو اوس زم دا خلک په مال پریدی مدینه ته بزی زکه ما د دنیا مال ورک نو نو خپل نو نو مکه فتح شوا بیا سار له مسلمانان ګله اونکی چې اوس مکه فتح شوا بیا نبی رسول الله مبارک مال کم راک د دې د وجنه چې مال می ډیر ورک و تاسو انصارو د پاره دا کافی نه ده یو طرف ته خیر دی مال دی یو طرف ته اوخان دی یو طرف ته زه محمد یم وای زه محمد تاسو در روان محمد پکار دی که وخال پکار دی تولو نوجوانانو اید اللہ رسول مونگل محمد پکار دی سبحان اللہ مونگل مال نده پکار چه تاسو رازه بدا دا مونگل پارا کافی و شافی دا زما محترم انو مال بد شه نده وی طلحه رضی اللہ عنہ سر دمرا مالو قسم دی دمرا دینارون و شرفه و سر وی علماء کرام فرمائی چه اغیب کن زنگ کنی و نوی دون مال نو چه وی اغیب پا دیزمک با نداس خوری کلی وی مزدوران بلا کافی که نچه اغیب پاس با اگر دی چه ازنگ تیر شو نو دا پاس با پی وی اوخان گردون جی دمرا مال اللہ ورکلو مال بد شیر دی ولیکن چه پا حلال طریقی او پا حلال طریقه بانده ام لگی پا حلال دی اگت و پا حلال دی اولگ و زمان محترم بزا مال دی مطمئن اوسېږه بعضې خلک ویره زه مطمئن بعضې خلک ویره زما دا مال به پاکي بعضې اکثر خلک چې کوم دینداره خلک دي دا سوچ کوي چېرم پیسې ګټم دا به حلال وي که نه پیسې ګټم دا به پاکي که نه نو ته مطمئن په دې خبره باندې اوسېږه که چېر ستا پیسې په پاک زړه باندې لګېدې ستا پیسې په جومات او مدرسه باندې لګېدې تا جومات کې پیسې ورکولې تا په طالبانو باندې مدرسه کې خرچه کوله مطمئن اوسېږه چې مطلقا حلال او پاکې پیسې دي در سره که نه پیسې دې په بدفعلو باندې لګېدې پوه شکه چې پیسې به حرامې دي زما مال حرام دی د دې به مانه محاسبه کېږي د قیامت پرت دا یو یو طبي محاسبه به